ملګرو کو زمنګ کہانیان ستاسو خوخیږي زمنګ دا چینل لسره سبسکرایب کړئ نو په دې چینل با تاسو ته تا مختلف قسمه کہانیان ملاويږي. راځي ملګرو چې کہانی واورو. یو رانی چیڑیا په ځنګل کې ګرځېدلا، ځان یې د کور جوړولو یعنی د جالو جوړولو لپاره ځای کتلو، خو ځای نه خوښېدو. اخر لاړه کلي طرف ته. هلته یې یو ښکلی مزیدار شین غونتې فصل وکتو او هغه ځای ډېر زیات خوښ شو او زړه کې سوچ وکړو چې دلته به زه جاله جوړه کړم. دلته به ځان له اوس زه جاله جوړه کړم ځکه چې دا ځای ډېر زیات ښکلی دی او ګلونه هم پکې ډېر زیات ښکلي دي او فصل هم ډېر زیات شین دی، نو دلته به ځان له زه جاله جوړه کړم. دا شان بل ځای ماته نه میلاویږي، نو اوس زه داسې کار کوم چې ځان له دلته جاله جوړوم او زما به بیا انډې راشي، د هغې نه پس به بیا بچي راشي. او ملګرو، رانی چیړیا ډېره زیاته محنتي مرغۍ وه، نو د هغې دغه فصل ډېر زیات خوښ شلو او د جالې د اراده یې وکړله. نو رانی چیړیا په جالو جوړولو باندې شروع وکړله. دغه شانتې یو څو ورځې تېرې شوې او ځان له یو ښکلي شان جاله تیاره کړه. نورانی چیړیا دا سوچ وکړو چې زما به انډې راشي او د هغې نه بعد به بیا بچي راشي، نو بچي به غټ شي او زما سهارا به جوړه شي. نورانی چیړیا ورته ډېره زیاته خوشحاله وه. نو دغه شان وخت تېرېدلو، نو هغه ورځ راغله چې د رانی چیړیا دوه واړه واړه بچي هم راغله. رانی چیړیا خپلو بچو ته بې انتها ډېره زیاته خوشحاله شوله. زړه کې دا سوچ اوس وکړو چې زما سهارا پیدا شوه. بیا ملګرو، یو ورځ داسې راغله چې هغه غنم ډېر زیات پاخه شول، خو رانی چیړیا ډېره زیاته پریشانه هم شوله چې دا غنم به یو ورځې زمیندار خامخا ریبي او زما بچي هم ډېر زیات واړه دي. ماشاءالله، غنم خو ښکلي پاخه شوي دي او ډېر زیات مزیدار راختي دي. الله پاک دا ځل غنم ډېر زیات ښکلي راخېژولي دي. زه داسې کار کوم چې د دې د ریبلو بندوبست کوم، ځکه هسې نه چې خراب رانه نه شي، ځکه چې غنم ډېر زیات پاخه شوي دي. نورانی چیړیا د خوراک دپاره چرته وتلې وه او د هغې وړو بچو د زمیندار ټولې خبرې واورېده. چرانی چیړیا راغله. ولې بچو، تاسو خو خفه یې، خیر خو دی که نه؟ ولې پریشان ښکارئ ماته؟ څه چل شوی دی؟ خیر خو دی که نه؟ چا درته څه ویلي که څنګه؟ ماته هم وایې که نه؟ مورې، زمیندار راغلی و او هغه دا فیصله وکړه چې دا غنم به ریبو، نو مونږ ډېر زیات وویرېدو چې مونږ خو لا واړه یو او فر هم نشو سیوالی، نو مونږ به چېرته ځو؟ غم مه کوئ بچو، الله به خیر کړي. نورانی چیړیا خپلو بچو له تسلي ورکړه، خو په خپل زړه کې ډېره زیاته خپه وه چې دا زمیندار به دا فصل ریبي او زما بچي واړه دي، پر هم صحیح نشي والی. نو بیا دغه شانتې ماښام شلو او یو څو ورځې پکې ووتلې، خو زمیندار په لوګرو پر سې ګرځېدو، خو لوګر ورته نه ملاوېده. نو ملګرو، په هغې کې یو څو ورځې ووتلې، خو زمیندار ته لوګر بیخي ملاو نه شولو. نو زمیندار دا فیصله وکړه چې لوګر خو ملاو نه شو، خو زه داسې کار کوم چې دا فصل به په خپله ورېبم. نو دغه شانتې ورځ او شپې تېرېدلې، په هغې کې کافي ټایم ووتلو او د رانی چیړیا بچي هم ګزاره کړې وه. نو دا شانتې یو څو ورځې شپې ووتلې او زمیندار سبا له فیصله وکړله چې زه به دا فصل خامخا ریبم.
او دیخوا رانی چیلیا د شپې نه خپل بچو ته وویل چې بچو مونږ به سحر وختي د دې زګینا الوزو د نور راختو سره به مونږه الوزو نو کله ملګرو چې سحر وختي شو او نور راوختلو نور سریکه اواله نو رانی چیلیا د خپل بچو سره د هغه زګینا وال وتله نو د هغې واړه واړه بچي ورسره هم وال وتل او بل ځای ته یې هجرت وکړو نو ملګرو خو زموږ کہانیانې ستاسو خوښیږي نو زموږ د یوټیوب چینل له سره سبسکرایب کوئ او ویډیو له سره لایک او شیر هم کوئ ځکه چې را روان وخت کې به په دې چینل باندې تاسو ته ښکلې ښکلې کہانیانې میلاویږي نو اوس ماله اجازت راکړئ چېرته چې هم یې خوشحاله او آباد اوسئ د لوی الله پامان.